فيلمونا ما بايالي سكريدي او رامي شمار راتا باتنشتا فدي كم صرف داغا غطا قريدا چه دا خلقو زلونم غطلی دي او دابا اوهيو چه تاوانم پا كدير کلی دي تاوانم پا دي زريا کلی دي دين پا زريا نو دا دنیا مستا دا او آخرتم مستا دي ذكر ازكار ختم تلاوت ختم دا چه تايم دا قول وي جمع خلالا آزان لمنزم تینا لارشی یو سول ستار سی روزی میلا بولی دا نصیت کوما چگورا آخر مارک دی که دا طول دنیا مستاشی او دیر زیاد مشهور شی نو دا پیغمبر علیہ السلام نسوک زیاد مشهور نو وی دیر ہے تو اندیر نہیں ہے دا دنیا پا امید بانے قائم دا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بینوالو قطن کو امید لرم چتاسو بخیر و آفیت سرے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں اللہ جل شانہ د عزت پ نقشو کی ذلت ور کولی شی او د ذلت پ نقشو کی عزت ور کولی شی اللہ جل شانہ خپل بندہ سره ډیره زیات مینه خیجی د او یاو من دون زیات مینه محبت خی او اللہ جل شانہ خپل بندہ ډیر خپل خستا مزیدار جوړ کړي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم منوالو قدم کو دا دنیا الله جل شانہ چې کم دے دا یو ازباب زیده د امتحان زیده چې هر سړی بس خپل پرچه پوره کوي او دې آخري درجه ته برسي او بیا دنه چې کوم کوېشن انسر دي نو نن ما سره ډیر خواږه الله ته قریب الله ته خوخ الله ته ډیر محبوب ماشاءالله زرداد بلبل صاحب ناشته او هغه سره بای چې کوم ناشته اسپندیار خان صاحب ناشته جی دا زمونږ د پیښور ګلونه دي زمونږ د ملک پاکستان سرمایه ده زمونږ د دین اسلام سرمایه ده او الله جل شانہ په دې باندې ډیر فضل کرم دی جی خصوصي مینه چې کوم ده کنه الله جل شانہ دې سره دی جی زمونږ معاشره نن سبا داسې دور دی چې مونږ ته صرف یو اشاره پکار ده چې د بل پورې خندا وکړو د بل پورې مسکا وکړو د بل پورې ملنډې وکړو بل ته بد وایو خو نه جی دا هغه خلک دی چې دوی همیشه د خلکو په مخونو باندې خندا خوره کړې ده ښکلا خوره کړې ده خلک انټرټین کړي دي د هغوی غم پریشانی د یو سات د یو لمحې دپاره د یو ګنټې دپاره اخوا کړې ده او د خپل ځان درد هغه فیلینګ او هغه غم چې کوم دی خپل جسم کې زړه کې دننه ایښې دی او بل ته د مخ باندې ښکلا او مسکا خوره کړې ده زه بلبل صاحب ته یو جهان مننه کوم د دې وخت ډېر زیات قیمتي دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام شاہ سوار صاحب څنګه لې تاسو خی ټیک ټاک امن دی الحمدلله رب العالمین تاسو خی پخپله الحمدلله د الله ډیر شکر او کرم دی په موږ باندې ها بلبل صاحب یو جهان مننه تاسو وخت راکو بلبل صاحب ماشاءالله په سکرین باندې دی دنیا خلکو کتلې اوس په مده یو ټی وی په شیشه باندې خلک ګوري دا ته وایي جی بلبل صاحب چې تاسو په دې انډستری کې څومره وخت شو زما په دې انډستری کې تقریبا 29-30 سال شو چې دا فن کوم 29-30 سال شو څومره فلمونو کې تاسو کار کړی فلمونه ما 42 کړی دي او ډرامې شمار راته پته نشته ماشاءالله د کم سن نه تاسو د انډستری کې 92-3 نه تقریبا لګیا یم او 93 زما پیدایش دی جی ماشاءالله او تاسو ماشاءالله د دومره وخت نه لګیا بلبل سی په دې کې مسو وګټل او سم بایل پدې کې صرف دا غټه کړې دا چې دا خلکو زلونم غټلې دي او دا به وایو چې تاوانم په کې ډېر کړې دي تاوانم په دې ذریعہ کړې دي دین په ذریعہ لکه انسان الله تعالی دې دنیا ته د څه مقصد د پاره را لېږلې دي دا دنیا چې دا ضرورت ته او دین زمو مقصد دی مونږ دنیا مقصد کړې دا او دین هم ضرورت کړې دي نو نن په مو باندې که وګوره په دې موسم کې به ډېر خښته دې ورځو کې به ډېر خښته موسم او نن که ته وګورې نو دې موسم ته دې ګرمۍ ته وګوره الله تعالی چا سره نه زیاتې کوي نه الله تعالی ظالم دی انسان په خپله په ځان باندې ظلم هم کوي او په ځان باندې رحم هم کوي که چېرې تا څلېرش ګنټې ژوند د الله تعالی د حکمونو مطابق او دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقو مطابق تیر کو نو دا دنیا مستا دا او آخرت مستا دی خو ظلم مو پزان پخپلا کو بلبل سے منگ دا منو
چې راحت چین سکون حالته ده خو ولې بیا هغې طرف ته نه ځو داسې کوم شیز ده چې هغې مونږ ایسار کړي یو زه اورېدل غواړم مینوال چې مونږ منو چې یار مونږ ته اصل ګایډ لاین چې کوم دی زمونږ لاره چې کوم ده د دعوت الله ده د الله لاره ده خو داسې کوم شیز ده چې ډېره زیاته زه یمه چې په دې دنیا کې 80% خلک چې کوم دی هغه شیز ورکاو کړي دا څه دي وجه دا ده ګوره جی شاه سوار صاحب مونږ په خپله جنازې سره لاړ شو هغه ملګری مونږ سره مخکې ناست دي ګپې شپې لګوو خاوره هم پې ورواړو ادیره کې بیان هم واورو نو هر انسان که دا سوچ وکړو چې دا خاوره ما په ځان واړوله نو هېڅکله به داسې نه کېږي بل انګریز په یو طریقه لګیا دی مسلمان د ایمان نه خلاصی دا موبایل دی جی په دې موبایل کې هر هغه شیز شته چې هغه تا د ایمان نه خلاصی موبایل نه وي اجرا وه مشر به رالو اجرې ته کشر به ورته ودرېدو کډ به مشر به سر ته کېناستو کشر به لنګې ته مشر کشر د موبایل نه ختم شوفی رالی ورپسې موبایل رالی چا به ذکر کولو جمیلا بتله ذکر ختم په کور کې به لس کسه ناستي موبایل به ټرت پرت ټرت پرت ذکر اذکار ختم تلاوت ختم د چې ټایم ته وګورو وای جمع خو لاړه اذان له مونځ هم تېنه لاړ شي کله که زمون یقین مضبوط شو یقین زمون کمزور دی په خوله وایو چې او زه مسلمان یم کلمه هم ویم چې لا اله الا الله محمد رسول الله خو دا که په یقین سره دې زړه ته کوشوه په یقین سره چې او چې څه کوي هغه الله کوي الله تعالی زمواري چې کومه ده رزق ورکول دي باقی جنت زمواري زموږه ده جنت ډاګه ده دا به ته په اعمالو خشته کې اعمال چې دي ټیک وي دا به خشته کېږي باقی خو جنت یو دښته ده بس پرته ده ته به پکې ځان له کرونده کې نو که چیرې زموږ یقین محکم شو نو دنیا به ستا مخکې وي مطلب بلبل صاحب مونږه د دنیا خواهشاتو رنگینو په مخه راغستی وو او د اسباب چې کوم دی موبایل شو نت شو سوشل میډیا دې شیزونو په مخه راغستی نو ځکه مونږه شیطان چې کوم دی د الله لارې نه کټکی لګیا ماشاءالله مینوال کتونکو بلبل صاحب دا نیویل په کار دا د بنده او د الله خپل معامله ده خو 15 وخت مزګزار د خپل منځ کې ذکر تلاوت خيږي او په سیروزو کې هم وخت له سور سیروزي لګیدلی جی یو شول ساتار سیروزي مې لګولي ماشاءالله بیا خو بزرګ شه ان شاء الله اراده مې د ډیر زر سوال الله ته کوم هر منځ کې چې الله نه مې دی خوښ دا فیلډ او بس یو ذریعه را روانه کا چې ان شاء الله زما اراده مې د کال ان شاء الله ماشاءالله ماشاءالله الله جل شانہ دې مینوال کتن کو تاسو دعا کوي مونږ هم دعا کوو مونږ سره اسپندیار صاحب هم ناشته اسپندیار صاحب تاسو دې هم یو جهان مننه وي لګره مخکې شه قربان دي شمه ته خو زمنګ د زړه سري اسپندیار صاحب تاسو څومره فلمونو کې کارو ډیر ډیر فلمونو د 27 پورې موکلو 27 فلمونو کې خدا سوال زت زم تاسو نه کومه دي کې مسو ګټل سم موبایل مړه دې کې ډیر څه خلک بیلي ګټي نه تاسو پکې سو ګټل ګټه سم روش والله ګټه مټ پکې نشتا نقصان دې ټول ته دې زموږ ته فیلډ کې هوته پاتې شوې وې کنه په دې کې ګټې نشته الله راضي کا هر ځای کې سکون دی دا دنیا دې هم ښه ده واغه دنیا دې هم ښه ده مونږ اوس دروغو له د رښتیا رنګ ورکوو نو دروغ رښتیا کیږي خو نه کنه رښتیا رښتیا یو دروغ دروغ وي مطلب د الله لارې ته لاړ شو او اسپندر صاحب څه وخت لګولې او ما شکر دی 15 روزې لګولې دي او شکر دی کلام پاک نن دوه درې ختمه کړې دي شکر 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 پر هر دل قربان بلبل راغلی ده چې دی دومره مونږ ته په کنڈی لگولو کې پرابلم جوړیږي یا واشروم ته یا بل څه ته پرابلم جوړیږي نو سب گیلہ زڑ کی پیدا شی گیلہ دای دنیا دا خلق دی دی ته محتاج کی کنی نور الله تعالی نظام برابر کړی دی ار س الله کای انسان ل الله طاقت ام ور کای شعور ام ور کای عقل ام ور کای خو زمون دا خپل خلق بیا تا دا هر سنو باش وی دی سن شي کولای بالکل سی اون دا کا سوال دا انسر زمامو چې الله نمو ډیر راضی
دا الله په مونږ باندې که مونږ سره د دې یوې روزي حساب شروع کړي نو هغه مونږ نشو دغه کولی. بل د الله په مونږ د ټولو نه غټ احسان دا دی چې د مسلمان په کور کې پیدا کړی. بلبل صاحب، ا خبره ټیک ده، خو مونږ په یو معاشره کې د یو سرکل دایره کې وخت تیرو کنه، او بیا مونږ په پېښور کې وخت تیرو، نو داسې کله زړه بدی شوی ده، دل زاری شوی ده، چا بد ویلی، چا نوم بدل کړی، چا زړه ته درد رسولی؟ بالکل شوی ده. ما خبره لراتله مشا سوار صاحب چې د دې دنیا دا خلک چې دي کنه دا ته مجبورۍ په کفر وینا په دې باندې ما په دې ورکوټي کدوالا تاسو ته بدام په دې چې زه د ټول کې پیکې د دې چارمین هم یم. حکومت کې هلې ځلې زما که کم مالدار مرګري دي هغه یې نه څه غوښتنه کوله، نو هغه زه دی دغه کوم پکې مې یو سرکاري نوکر کړی دی، څلور مې دوبۍ ته ولېږله. خو د حکومت سترګه ړنده ده، 4% د سپیشل پرسن زموږ کوټه ده، په هغې باندې دی په خپله وړتیانې کوي. نو چې یو د الله د طرف نه داسې شوم، بل د دنیا مخلوق ما سره زیاتې کوي، نو خامخا به زه ګیله شکوه الله ته کوم چې یا الله تا دې دنیا ته زه د ازمیښت د پار رالېږلی یم دې خاټوله چې دی ما سره کم سلوک کوي. هغه سلوک به الله پاک دې انسان سره په هغه دنیا کوي چې آیا دا تخلیق دا خو د الله کار دی، دا د انسان کار نه دی. انسان ته سپک قتل تخلیق ته سپک قتل دی، تخلیق ته سپک قتل الله ته سپک قتل دی. نو چې تا ما پورې خو زه الله ته دا سوال کوم، یا الله یو داسې انسان ورکره پیدا کړي چې موږ شکر دی ښه مسلمانان انسانان ښکلي باډي الله را کړی چې دی چاته خولی هم نه شي. داسې دا سوال زه دې وړو ته ټولو ته یم چې صرف دغه خیرا کوي چې الله اول وته هدایت وکړي، هدایت یې نصیب کړي یو داسې انسان ورکره پیدا کړي چې بارې چاته خولی هم نه شي چې دا زما کره شوی دی، او دا د دې سزا مال الله راکا چې ما دغه بنده ته سپک کتلی وو، ما دغه پسې خندا کړې وه. بلبل صاحب څومره دي تاسو سره دلته کې، څومره بایګانې تاسو سره؟ ما سره جی دا 250 دي، په دې کې 500 چې دي دا زنانه دي. ښه، زنانه هم دي؟ او زنانه ما سره دي، کرک، کواټ، پېښور، شانګله، مردان، چارسده، دا ټول زله کروجه کې دی. الحمدلله الحمدلله ښه ملګری مې دي، پیکیج والا پې کومه دې ځل مې الحمدلله د جرمنی نه پیسې رالې، 27 جینکوله مې پې کپڑے اغېستې وې. او بیا ما په دې خبره مې کوله یو ډرامه ما کړې ده، دا زه هر چاته ویم چې نامه یې د سپک بچاته نه ګورې، سپک بچاته نه ګورې، دغه ډرامې نامه ده. ای کې ما ټول هم د دې وړو دا ډسکس کړی دی، او په دې باندې ما دا ډرامه کړې ده. نو که چرې چا په صحیح معنی کې وکتا نو انشاءالله چې دی سره بیا مینه کوي، سپک په وته نه ګوري. د دې ټولو دا ژوند څنګه پوره کیږي؟ بس الله تعالی پوره کوي. کوم چې زموږ دا د فن مرګري دي شپږته لاس دا خدي زه نه پاږي چې کوم دا زنانه دي دا غي ولکه مونږ چې څنګه مونږ یو زمونږ خواهشات دي، زما د کور یې، زما د ښځې، زما د بچی، زما د خپل زندگی رواني، زما بچی سکولونو ته ځي، نو دا هغه جنکو یا زمونږ د رونو بایگانو ستا سره شیر کوي نه چې دا څنګه به زمونږ یا د دې ودونه ژوند ډېر سخت دی، ډېر زیات سخت دی. دا ما په جیو ویلی دي، په ایر وای مې ویلي، په داسې چینل دنیا کې نشته زموږ په پاکستان کې چې ما پې د دې سپیشل پرسن دپاره انټرویو نه ده کړې، په وکیل خان واشنگټن درې ځل مې غلم انټرویو ورکړې، بیګا بیا راته وی چې یاره ما یو هم داسې دی انسان نشته. لکه سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ دا زما د مزورو خلکو دی، زه حکومت نه سوال نه کوم، دا غوښتنه ته کوم چې کم زما د نوکرۍ قابل دي، اسفندیار دی، لسم تعلیمي دی، اړو تعلیمي نشته، کلاس فور ولې دی نشي کولی، د دغه سپیشل پرسن کوټه څه شوه، عادي غټ خېټو هر څه کا دی پې ځان له کس برتي کو، یا د کلاس فور هېڅ چرته نه دی تللی، دا فال یو سالته کېده، دا یو سالته کېده. په هر ډپارټمنټ کې زما 4% کوټه ده، دغه یو ما په اوچ زور کړی دی، او په زور نه الله دې جنید صاحب له ډېر ژوند ورکړي، هغه کې یو زړه و، یو درد و، انساني همدردي وه پکې. نو هغه موږ له هغه کس برتي کو، رحمت خټک څلور 15 کال شو چې الحمدلله دا دې تنخالی په یوت کې نوکر کړی دی. بل هغه مالدار خلک دي چې لکه ډېر شته، الله ورکړي دي کا زکاتونه مو بس یاده دی،
لا ورکاینو تاسو بیا د ټولو ته خپل تقسیم کوي د اغه ترتیب صاحب سره بالکل باقی د سره د ویډیو کوما څوک سراولی غلز ویډیو لګما انسان دی کمزور دی چې د چا شکر نشي چې دا زردات په خپل خوري نه بالکل نه حکومت نه دا غوښتنه کوم چې تاسو یو ورځ اسمبلی اجلاس پرې دی او دیله تړلې چې کومې زنانه دي او کوم ایجډ دي ما سره ډېرې ترې نه غواړم یو 2000 روپۍ میاشتې وظیفه دیله مقرر کړي خو عادي په آیین کې پاس کړي چې آیا دا به د دی وي دا به ختمیږي نه او چې کوم دا ینګ دي دیله دې نوکریانې ورکړي دا زما قانوني حق دی زه اوټ ورکوم زه ټیکس ورکوم حالانکه په اسپیشل پرسن باندې ټیکس نه لاګو کیږي زی ورکوم زما ټول ورکو ټیکادواله ورکای بلبل صاحب الله جل شانه دې ستاسو د اواز د خلکو په دې زړونو کې واچي او ان شاء الله دې سکیږي بم وې دیر ہے تو اندیر نہیں ہے دا دنیا په امید باندې قائم ده او الله جل شانه دې ستاسو د زندگی خوله کې کامیاب اخی خو بلبل صاحب دا سیزوان کول لې چې اغا انډستری تراز تل غواړي غوي چې زمونږ د مغوغا شروع شي لاسونو پړقا دي شروع شي او په سوشل میډیا د مونږ هټ شو فین فالوینګ دې پیدا شي نو آیا دا غي خلکو ته پراته سم میسج ورکول غواړي بس ځکه چې ستاسو دا پیغام تاسو د انډستری سره ریلیټډ خلګي جي نو اغا پیغام به دغه پزړونو باندې خامخا لګي چې اغه کوم لار اپناوږي زه د ینګ جنریشن ته د ځوانانو ته دا نصیحت کوم چې ګوره اخر مرګ دی که دا ټوله دنیا مستا شي او ډیر زیات مشهور شي نو د پیغمبر علیه السلام نه څوک زیات مشهور نو چې د هغه د مخه الله تعالی دا دنیا پیدا کړې ده نو ځان په دین کې مشهور کړي د مور پلار خدمت وکړي مشر ته د مشر په نظر وګورئ او کشر ته د کشر په نظر نو انشاءالله انشاءالله چې دواړه جهان باندې ډیر خشتوي او دین عام کوي دا موبایل دا ټیک ټاک یې انګریزین خطه دی مو پسې پسې طریقه هم د ایمان نه خلاصوي خو ایمان نه ځان مخلاصوي ډیر خشته دین دی ډیر په محنت او ډیر په خوارۍ راغلی دی او موږ ته ډیر په اسانه میلاو دی موږ سره ځکه قدر نشته که دغه خواري دغه محنت مونږه کړی وی هغه یې وینې ورکړي دي مونږ د خوله ورکو الله تعالی ته دا وینو نه دا بهتره ده خو که مونږه دا هغه وینو بدله کې صرف خوله ورکه د دین باره کې نو خاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ او په دین کې کامیاب اوسئ بالکل چې څنګه بلبل صاحب دا خبرو کا همدا سے وینا ده ولې چې دنیا فانی ده او ارمانی ته خلق دي نو دنیا کې تیاری وکړه د آخرت د پاره دغه اهم شی دی ماشاءالله جی منوال ختون خدا زور د سپیشل پرسن ځکه نه یم چې دا د آپ صلی الله علیه وسلم امتیان دي جی مونږ ټول محمدی یو مونږ نه دیوبندی یو نه بریلوی یو مونږ محمدی یو جی صلی الله علیه وسلم او الله جل شانو خپل بنده ډیر خوله مزیدار جوړ کړی مینوال ختون غوډی چې دا کوم خبر وکا د زړه د خومې نه واده زړه د تل چې تاسو راشي یو دوسر خې نه او تاسو دوی دا خبر اوري کنه نو تاسو ته به یقین پیدا شي ځکه چې زموږ معاشره کې ماته ست مخ کې ویلې چې یار خلکو ته سنا سمو کا په کار د شي چا پوری خندا او کی خندا د چا پوری نه د کول په کار او دا ډیر خواږه خلک تھی او دا زمونږه د ملک پاکستان سرمایه ده دی ماشاءالله زنه ما چې دی ماشاءالله خپل وخت لګی الله په لار کې زی خپل د دې میو ژوند دی او ژوندګی دا چې دی هم خواهشات دي چې مونږ هم د کشان د ژوند دیر کو مونږه مزاد ګرځو مونږ سرم خلق ملاقات کی مونږ څه کړی دي څه ګناه کړی دا نو دا ګناه د دین ده نه دی چرته الله ته درخواست لیکلو چې یا الله مال دومره فټ مال دومره قدر راغی نیم ورته دا درخواست لیکلو چې مال زندگی د سیراګي نه مونږ او تاسو درخواست لیکلې چې یا الله مونږ د سی پیدا کی نه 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 مونږ ټول محمدی یو او د آپ صلی الله علیه وسلم مبارک طریقو ته غاړه ورکو د الله په احکامات او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مبارک طریقو مهنت باندې خپل زندگی تیر کو دوست درنه اجازه غواړم چې سره د خوګو خوګورونو سره د تاسو نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ